بسم الله الرحمن الرحیم مینوالو نن ډیر خشته دی کې ډیر خشته موسم کې کلیوال موسم نه دلته کې دا ویډیو ریکارډ کوم لک چکر لچر تر غلم دی بارکی ویلاګ ریکارډ کوم هغه تاسو سره شریک کوم خو نن نه چې کم ویډیو مضمون دی هغه په افغانانو باندې دلته پاکستان کې کم تور لګول کیږي او بار بار مختلف معاملاتو بارکی په افغانانو تور لګي او څوره د مخ کې یو تور لګول او د پاکستان په خوانی صدر دی د پیپل پارټي چیرمن دی آصف علي زرداری تاسو به پیژنې مختلفو دوه کې پاتې شوی دی د محترم بنظیر بوټو خاوند خو دغه د مرګ نه پس د پاکستان پیپل پارټي چې کوم دړه هغه د پلاس کې دی او د دلوی بلاول بوټو زرداری د پاکستان وزیر خارجه هم پاتې شوی دا د ټول هغه خبرو مثالونه چې کوم تور په افغانانو پاکستان کې لګي چې کوم افغانان وی دلته دهشتګردي کې ملوث دي یا کوم افغانان چې پاکستان وخ کې دی پاغي باندې پاکستان مل الاقوامي برادرۍ ته یا انټرنیشنل سطح باندې همدغه خبرې کوي چې افغانان دلته کم پاتې کېده چې کم غیر رجستر یا چا سره اسناد نه دلته پاکستان کې هغه په دهشتګردي کې ملوث او د افغانستان په خوانی حکومت سره چې کوم خلک راغلي دي چې بین الاقوامي ادارې دي ته وایي چې دا خلک موباسي د تور بنا غوښتون کې پاکستان کې داخل شوي دي نه دي وایي چې دا ډېر خلک د افغانستان په خوانی جنسیانو سره په خوانی حکومت چې کوم جنسیانو وي سکیورټي هغې سره تعلق ساتل لږه موږ دا وباسو چې پاکستان کې کوم دهشتګردي معاملات کې په هغې کې دا خلک لاس لري دا یو مثال دی دا تاسو ته په دې ویډیو کې لکه پیش کوم چې موږ غرنګې درو خبرې چې کله یو سیاسي رهنما په افغانانو دلته ولګي څه خبرو کې نه په هغې بیا تلقید کوي نور سیاسي رهنما چې سم رہی د نور سیاسي پارټیانو خپل وټ بینک مضبوطول د پاره یا د افغانانو خلاف سوچ یا دی دا فکر کوي چې کوم افغانان دلته کې پاتې کیږي د دې همدرجانې کوم سیاسي پارټي سره دی لکه پی ټی آی سره دی چې کوم زرداری بیان ورکړی هغه په دې بنیاد باندې ورکړی چې خیبر پختونخوا ایالاتو کې که عمران خان د پی ټی آی مشر چې اوس کوم په لندن کې دی هغه دا بیان افغانانو حق کې ورکړی چې افغانان پاکستان نه موباسي نه د هغې نه پل دغه بیان د آصف علي زرداری راغلی او که افغانانو په حق کې عمران خان خبره کوي د پی ټی آی چیرمن هغه ځکه کوي چې په خیبر پختونخوا ایالاتو کې افغانانو ته د شناختي کارډونه جوړ کړی چې د دې کمرایګرۍ یا اوټونه چې کم لیست دی په هغې کې د افغانانو نومونه شامل کړی دی او د هغې نه سیاسي فایده اخیستل غواړي دغه تور دوی په افغانانو لګولی او دغه تور په خپله چا چې کړی دی د پاکستان یو ټي وي چینل دی جیو د هغې فاسټ چیک په نوم یو پروګرام شروع کړی چې کوم خبر راځي د هغه خبر هغې چک کوي چې هغه خبره یې حقیقت دی یا دروغ دی په دې ویډیو کې هغې باره کې د تاسو سره تفصیل شریک کوم چې څنګه د دروغو تور یو آصف علي زرداری ولګول چې د پاکستان 15 کاله پخوانی پاچا یا صدر پاتې شوی دی د یو ډېر غټ پارټي لیډر دی دومره غیر ذمهدارانه بیان د ورکړی او د هغې نه پس یو څو نور داسې سیاسي لیډران چې افغانانو سره بغض لري یا دلته کې هغې فکر کوي چې د افغانانو کوم اخلاقي یا مالي سپورټ ملاویږي یا دی رایه ورکوي پی ټی آی ته ورکوي هغې باره کې دې دا خبره کړې او حقیقت د دې بالکل مختلف دی جیو چینل دی جیو نیوز په نوم پاکستان کې هغې د حقیقت چې کړې او د هغې نه پل دغه رپورټ شایع شوی دی په دې ویډیو کې د دې تفصیل د تاسو سره شریک کوم ما سره اوس صحیح ویډیو خره پورې وګورئ السلام علیکم پلن ویسد کریم یوټیوب چینل کې تاسو ته خوش آمدید ویم امید لرم چې تاسو ټول روغ جوړ او ښه ویډیو خره پورې ګورې ډېر ښه ټاپک دی که ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ زیات نه زیات ملګرو سره شریک کړئ زمانه چینل سبسکرایب کړئ چې چینل سبسکرایب کوئ بیل آیکن باندې هم کلک کړئ چې په مستقبل کې هم داسې ویډیوګانې جوړوم تاسو ته نوټیفیکیشن ملاویږي او فائدې اخیستی شي ټاپک سیټ ته به راشو جوغ د سکرین کې د تاسو سره خبر شریک کوم نو ایویډنس ټو بیک زرداری کلیم اف افغان سټیزن بینګ رجسٹرډ اس ووټر ان کے پی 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 پیز وینګ فایلز ټو پرووایډ اني ډاکومنټیشن انفارمیشن اور پروف ټو بیک زرداری اکیلیشن زرداری چې کوم تور لګولې په افغانانو باندې چې افغانانو دلته ووټونه رجسٹر شوی دی په پاکستان کې د پاکستان ووټونه سیستم داسې چې چا په نادرا کې شناختي کارډ دی د پاکستان شهروندي چې ووټ هغه خپل رجسٹر کوي پاکستان الیکشن کمیشن سره چې کوم کمیشن دی هغه سره رجسٹر کوي هغه نه پد چې د کوم علاقې ووټر لیستونه راځي لیستونه شایع کیږي یار یو الیکشن نه مخکې هغه کې هغه خپل رائے چې کول شي دا غا خاندان مکمل چې چا وټونه رجسٹری په هغه کې چې د شناختي کارت دی د فامیل نمبر دی مکمل تفسیر په هغه کې شریک کیږي هغه خلکو تم کتا ته چې کول غواړي د پاکستان الیکشن کمیشن خپل ویب سټ دی په هغه کې هغه لیستونه هغه وختن فوقتن جاری کوي او هغه هغه تمدیدی مو او نوې کوي اپډیټ کوي د لا لګولې پتن لګي په کم خیال لګولې او دسمبر میاش کې آش ټي وی کې د یو انټرویو ورکړې او دمدغه خبره کړې چې عمران خان د ماجرینو د افغان ماجرینو یا افغان کډوال چې په پاکستان کې پاتې کیږي د هغه په حق کې خبره کوي د هغه مقصد دا دی چې دغه ماجرینو په خبرو پښتونخوا ایالاتو کې پی ټی آی ته یا عمران خان ته د سیاسي پارټي ته سفیده ملاویږي لګیا دی او دغه خلک عمران خان رجسٹر کړی دی د دې عمران خان ته رایه ورکوي د نه پس پاکستان چې ټي وي چینل دی جیو نیوز ورته وی هغه خپل یو سیستم شروع کړی چې کم خبر داسې خوريږي هغه خبر هغه چې کوي دا هغه ثبوتونه چې کوي چې چا خبر ورکړي یا چا د خلینو چې کم خبره کیږي هغه نه معلومات کوي چې دا خبره خو تا کړي او د دې اساس ته بنیادی اساس شته یا د باره کې تاسو سره اسناد و غیره شته هغه خبر اول خو پاکستان پیپل پارټي چې کم خبره دا غي مشر کړي او دې سره اسناد نو لکه صدا سه شواهد نو چې دې پېښ کړي چا دا خبره مونږ کړي په دې بنیاد باندې کړي دي دا غي نه پل چې دلته کم نادرا
د پاکستان شناختی کارډونه چې کوم نادرا نېشنل ډیټا بیس رېجستریشن اتورټي ورته وي د پاکستان پاسپورتونه شناختی کارډونه تذکری چې څنګه افغانستان کې سب نفوس اداره د دې هم هغه نوم دی کې د انګلیش ترجمه وکي دی کینو هغه چې کړي دی واغې د خبرې دغه وکړه دا خبره د زرداری چې کوم بیان په ټي وي چینل کې انټرویو دوران کې ورکړې واغارت کچ نه دا خبره دروغ دی بیا نادرا غی ته ویل چې دا خبره ک افغانان چیرته سیټیزنشپ پاکستان کې اغل کې چې سیټیزنشپ د پاکستان شهروندي تاثیر نه شهروندي حقوق تاثیر نه نو په ټوګرای نشي ورکول ک افغانان ته سیټیزنشپ ورکې نه سیټیزنشپ د پاکستان نادرا لاس کې نه دی چې پاکستان سیټیزنشپ ورکي د پاکستان وزارت داخله افغانانو ته سیټیزنشپ ورکوي دا معاملې په کار دی وی تاسو د دې باره کې معلومات غواړئ نو د جیو نیوز ټي وي چینل چې کومه اداره د فاست چیک په نوم د خبره حقیقت چې کوي هغه سره رابطه وکړي هغې چې رابطه کړې د فاست چیک والا وزارت داخلي سره وزارت داخله چې کړې دي نو هغوی هم دا خبره رد کړې چې په دې کې حقیقت نشته الیکشن کمیشن نه بیا دې معلومات کړی چې کوم کمیسیون انتخاباتي دی دلته په پاکستان کې چې آیا افغانان خیبر پختونخوا ایالاتو کې تاسو سره به حیثیت ووټر یا ووټ ورکوونکي رجسټر شوي دي یا نه دی شوي نه د دې نه نادرا هم تردید وکړو زرداری سره مو خپل دغه بیان یا خبره چې کوم په یو ټي وي چینل کې کړی و د هغې په حق کې څه داسې اسناد یا داسې معلومات هغه سره نه وو چې هغې نه دا ثابت شي چې دغه دا خبره حقیقت لري یا بنیاد لري هغې نه پس چې هغې نادرا سره چې سبت نفوس ادارې سره چې د پاکستان کوم دی هغې هم دا خبره رد کړه که بیا وي چې په افغانانو ته سیټیزنشپ ورکړي وزارت داخله ورکړې د وزارت داخلې سره چې هغې چې هغه خبره هم دروغ ووته بیا د انتخاباتو چې کوم کمیسیون دی هغې نه هم هغې معلومات وکړو نو هغې وي چې په خیبر پختونخوا ایالاتو کې د افغانانو رجسټریشن ځکه چې دا قانوني طور باندې یا اصولي طور باندې دا بالکل په پاکستان کې نه شي کېدی که فرض که کوم افغان شناختی کارډ په پاکستان کې جوړ کړی می قانوني اساس باندې یا په خوا راتلونکي اساس باندې یا د چا پلار نیکونه راغلي و هغه وخت کې هغې سره څه اسناد و یا چېرته داسې ومني چې چا په غلطه طریقه جوړه کړې په صحیح طریقه نو جوړ کړی هغه بنیاد باندې هم جوړ کړی که یو سړی کاغذ کې فرق نه هغه ولیریږي رایه انتخابات یا رایه ګیري وغیره کې خپل ووټ نه رجسټر کوي ځکه که یو علاقه کې یو سیاسي پارټي ته سیټ کې هغه ته ووټ ورکوي یا دغه چې کوم کسان انتخابات ته ودرېږي الیکشن ته ودرېږي رایه ګیري ته ودرېږي نو هغه مخالف کسان به وي نو هغه مخالف کس چې پته یې چې ته افغان یا تا سره شناختي کارډ دی تا خپل رایه رجسټر کړی دی او دغه مخالف پارټي ته چې یا هغه سره ګرځې کېنې پاسې اول درته هغه مسله ګوري شناختي کارډ درته بلا کوي نو دغه خبره کې حقیقت نشته زرداري چې دا بیان ورکړو نو د دې بیان سره نور سیاسي پارټیان د هغې مشران هم دا خبره واورېد یو غیر ذمهدارانه بیان زرداری ورکه او د هغې نه پس همداسې نور خلکو هم دغه بیانونه ورکه دا په انټرنیشنل میډیا کې هم رپورټ شو بدنامي د چاو شو د افغانانو خبره کې حقیقت چې کله چک شو هېڅ حقیقت نشته دا خبره دروغ و نو دغه رنګه که افغانانو باندې دلته تور لګي چې دا دهشتګردۍ کې ملوث دي یا جرایمو کې دلته پاکستان کې ملوث دي کېدای شي بشي د یو فرد چې کوم جرم دی یا څه غلط کار هغه کوي دغه ټول قوم ذموار دي او چې کله هم دی دا خبره کړې ده که بین الملل چې کړي دي سره څه ثبوت نه دي سره څه شواهد نه چې افغانان کم افغاني او رجسټر او ان رجسټر او څه جرم کې ملوث دي صرف بیان ورکول یا چرته جانا چکلې غونتی سړې پاسې کې موقتی وزیر د بلوچستان ایالات هغه بیان ورکي یا بل ورکي بل وزیر خو دې سره شواهد اسناد په دې حق کې نشته کم افغانان چې پاکستان کې پاتې کیږي کم چې رجسټر دي چا سره اسناد دي هغه ټوله منپسند خلک دي په صحیح طریقې اوسېږي و خپل ژوند په آرامه تېری لګیا دی خو چې کله افغانستان باندې سیاسي مسایل هلته جوړ شي افغانستان حکومت سره دلته نه چې پاکستان حکومت تور لګول شروع کړي نو دغه خوږه ګوته دغه افغان مهاجرین دي چې په پاکستان کې پاتې کیږي هم د دې نوم دي اخلي او هم د ده بدنامولو کوشش کوي دغه خبر ما سره مې تاسو سره شریک کړم په دې ویډیو کې امید لرم چې دا ویډیو تاسو خوښ شوي که دا ویډیو خوښ شوي ویډیو لایک کړئ زما دا چینل سبسکرایب کړئ بیل آیکن باندې کلک کړئ بیل آیکن باندې چې کلک کوئ یال ویډیو نوټیفیکیشن باندې کلک کړئ چې تاسو ته وقتاً فوقتاً نوټیفیکیشن ملاویږي او فائدہ ترې اخیستلی شئ ډیره مننه د الله په امان.